بسم الله الرحمن الرحیم. زه بختیار شګیوال یم، تاسې ته ښه راغلاست وایم. هیله ده چې ټول به روغ جوړ یې. نننۍ موضوع زموږ د وینډوز 10 په انوایرمنټ باندې ده، یعنې انوایرمنټ نه مطلب زموږ چې چاپیریال دی چې د دې وینډوز 10 په چاپیریال کې موږ سره څه دي. راځو چې ډېره ویډیو اوږده نه شي. هر وخت چې موږ کمپیوټر ته کینو، د کمپیوټر چې د پاسورډ ته ورکو، د پاسورډ نه وروسته چې موږ څومره سکرین چې موږ وینو، د وینډوز 10 د انوایرمنټ د تشریح نه مخکې یوه کوچنۍ غوندې غوښتنه ده، که تاسې زموږ په چینل کې نوي یاستئ نو زموږ چینل داسې سره سبسکرایب کئ او د بیل آیکن کېکاږئ چې زموږ د هرې ویډیو معلومات در ټولو نه په وخت تاسې ته در ورسیږي. څومره د کمپیوټر چې دی، دا کوم وال پیپر چې موږ ته ښکاري، دا کومه منظره چې موږ ته ښکاري، دا ټول چې دی موږ سره د ډیسکټاپ په نوم باندې یادیږي او دی ته ډیسکټاپ وایي. ډیسکټاپ نه مطلب چې دی کاري میز. څنګه کاري میز؟ اوس چې په دې باندې دا کومه آیکن پراته دي، دا کوم شکلونه چې په دې باندې پراته دي، دې شکلونو ته چې دی موږ آیکن ورته ویلی شو، آیکن یا سیمبل. خو آیکن چې دی خپل نوم دی، نو په دې ځای کې چې دی موږ سره په دې ډیسکټاپ باندې چې څومره شکلونه پراته دي، نو دا د آیکن په نامه باندې یادیږي. او د هغې نه لاندې چې دی دا کومه توره پټه، دا کومه توره ایریا چې دا موږ سره دا یوه سراسر دا موږ سره چې دی د ټاسک بار په نوم باندې یادیږي. ټاسک بار دی ته وایي. ټاسک مطلب پروګرام او بار مطلب یو ځای یوه حصه. او په همدې کې چې دی موږ سره بیا د ټاسک بار موږ سره ګڼې برخې دي او هره یوه برخې خپل نوم او خپل کار لري. اول چې کله موږ دلته راشو په دې ځای کې په دې سټارټ بټن باندې دلته موږ ودرېږو، دې ځای ته چې دی دې ته سټارټ بټن وایي، یا ورته وینډوز لوګو وایي او یا ورته لومیس لوګو هم وایي. او هر کله چې د هغې نه دې خواته موږ راشو کلیک وکړو دې ځای ته، دا زمونږ د سرچ بار دی، سرچ ایریا ده زمونږ چې موږ د دې په مرسته باندې کولی شو یو پروګرام ډېر په اسانۍ سره ځان ته اوپن کړو. نو موږ دا ډېر په اسانۍ سره اوپن کولی شو. یا دلته چې زه راشم دې ځای ته وګورئ، دې ټیک ټو کوټنه په نوم باندې چې دی دا بټنه ده چې په دې په مرسته موږ هم کولی شو چې پروګرامونه اوپن کړو او یا ورته وایس غږ وکړو. وایس مطلب دا دی چې موږ ورته په خپله وایو چې اوپن کا مایکروسافټ ایکسل، نو په دې لاره دا موږ ته دا اوپن کولی شي. خو انلاین هم موږ سره چې دی دا انلاین کار کوي. مخکې چې افلاین و، اوس چې دی په دې 2020 وینډوز کې چې دی 2020 اپډیټ کې چې دی دا اوس موږ سره انلاین ته اوښتې ده. ورپسې بټن چې لګېده د ټاسک ویو په نوم باندې. د ټاسک ویو مطلب چې څومره پروګرامونه موږ خلاص کړي دا ټول موږ ته په دې ډیسکټاپ باندې شو کوي. مثال که زه دلته راشم د دې ځای دا ورډ پروګرام ما خلاص کو، بیا رالم وینډوز کی پلس آر یعنې رن کمانډ ته رالم او دلته چې دی موږ ایکسل پروګرام خلاص کو. د دې د خلاصېدو نه وروسته چې دی موږ سره دا پروګرامونه په دې کمپیوټر کې چې دی خلاص دي، که زه کله راشم او په ویو ټاسک بټن باندې کلیک کړم نو دا ټول پروګرامونه موږ ته د ډیسکټاپ په مخه شو کې چې څه کم یې ورته ځي، نو هر یو ته چې دی موږ ځو د دې ځای نه ډېر په اسانۍ باندې چې دی موږ تللی شو. مثال زه به ته وایم چې ورډ پروګرام ته ځم، نو زه راشم ورډ پروګرام ما د دې ځای نه اوپن کړو نو موږ دې ته هم راتلی شو. همداسې چې دی د دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې چې دا څومره پروګرامونه په دې ټاسک بار پراته دي، دې ته چې دی کویک لانچ ایریا وایي. کویک لانچ ایریا. کویک نه مطلب څه دی؟ تیزۍ سره موږ کولی شو چې یو پروګرام په ډېرې تیزۍ سره د دې ځای نه خلاص کړو. هغه څنګه؟ مثال زه راځم او دلته ما په دې سافټویر په دې مایکروسافټ ورډ رایټ مې کلیک کړ او دې ځای نه چې دی ما پن ټو ټاسک بار واخیسته. ولې زه راځم دا فایل د دې ځای نه کلوز کوم، هر کله چې راشم زه دلته کلیک وکړم نو دا فایل موږ ته ډېر په تیزۍ سره اوپن شو راغی. نو دغسې چې دی موږ هر یو پروګرام دلته پن کولی شو. د پن نه وروسته چې دی موږ په دې باندې په یوه کلیک سره ډېر په اسانۍ دغه مربوطه پروګرام چې دی دا خلاصوی شو. د هغې نه وروسته چې دی د دې ځای نه دې ځای پورې چې دی دې ته نوټیفیکیشن ایریا وایي. نوټیفیکیشن یا نوټیفای. نوټیفیکیشن نه مطلب دا دی چې خبر ورکول، خبرداری. هغه د څه په باره کې؟ مثال والیوم دی، نیټورک، د بیټري په باره کې او همداسې موږ چې دی د کلاک یعنې د ساعت په باره کې
او بیا چې موږ د اکشن سنټر په باره کې هم موږ معلومات د دې ځای نه اخیستلی شو او د دې اخرني د قونج کې چې دی د قونج کې دې ته بیا USP کې RUPIC وایي. نو دا چې دی موږ سره د دې ځای کې د ټاسک بار چې دی مهمې برخې وي. کله چې زه راشم په دې ډیسکټاپ باندې چې دی رایټ ما کلیک کړ، کومه مینو چې راخلاصیږي زیات خلک چې دی دې ته پاپ اپ مینو وایي، خو پاپ اپ مینو یې خپل نوم نه دی، دې ته چې دی کنټیکسټ مینو وایي. کنټیکسټ مینو هم دې ته موږ ویلی شو، خو ولې زیات چې دی زیات خلکو ته پاپ اپ مینو وایي. نو اوس چې دی په ټولنه کې چې دی دې ځان ته د پاپ اپ مینو په نوم باندې نوم غوره کړی دی، خو اصلي نوم چې دی د دې کنټیکسټ مینو ده. په دې ټاسک بار باندې ما رایټ کلیک کړ، دا کومه مینو چې راځي دې ته پاور مینو هم وایي او کویک اکسس مینو ته هم وایي. کویک اکسس مطلب دا دی چې موږ هر ځای ته ډېر په اسانۍ باندې تللی شو. نو دا موږ سره چې دی دې ځای کې د مایکروسافټ د انوایرمنټ خبره وه. په دې کې یوه خبره چې ده مانه پاتې شوه چې زه درته اکسپلاین کوم ووایم. د آیکن خبره ما مخکې وکړه چې آیکن، نو آیکن چې دی موږ سره بیا په دوه ډوله دي، یو سیستم آیکن دی او بل موږ سره یوزر آیکن دي. سیستم آیکن چې دی بیا موږ سره څو ډوله دي یا څو دانې دي او یوزر چې دی څومره دي. سیستم آیکن چې دی جسټ موږ سره چې دی په 15 ډوله دي، 15 دانې دي. یو موږ سره چې دی دیس پیسي ده، دیس پیسي دا یو ده د دې ځای نه، او بل چې دی ما سره ریسایکل بین دی او هغه درې نور موږ سره هایډ دي نشته دی. دا به موږ څنګه راوړو؟ رایټ به کلیک کوئ تاسو په دې ټاسک په دې ډیسکټاپ باندې او را به شئ تاسو دې پرسنلایز ته به راشئ. د دې د اوپن نه وروسته به موږ سره دلته بنچ آف ټیب راشي. په دې ټیبونو کې چې دی موږ به مخصوص یو ټایپ چې په نامه د تیم دی دته به راشو او د هغه نه وروسته چې دی موږ به راشو دلته وګورئ ډیسکټاپ آیکن سیټینګز، په دې باندې به موږ کلیک کوو. د هغې نه وروسته چې دی تاسې به راشئ یوزر، فایل، نیټورک او دې ځای نه چې دی موږ به چې شی وکړو د دې ځای نه د کنټرول پینل ته چې دی موږ ټیک مارک آن کړو او دا ما د دې ځای نه کلوز کړو. نو ګوره د یوزر فایل نه مطلب زموږ چې دی حیا، دا یو چې دی زموږ د کمپیوټر نوم دی او د دې نه چې دی ورپسې راللم دلته چې دی په دې ځای کې موږ سره چې دی دا د نیټورک آیکن دی او دلته چې دی موږ سره په دې ځای کې چې دی دا ما سره کنټرول پینل دی. دا هغه 15 آیکن دی چې دی ته موږ سیستم آیکن ویلی شو. او دا پاتې څومره چې دی دا نو یوزر آیکن دي. نو د یوزر آیکنو حد خو په دې نه دی معلوم چې یو کس چې راځي سافټویر انسټالوي، مثال د کمټیشا دا انسټال شوی دی، وینډوز دلته چې دی په دې ځای کې چې دی میډیا پلیئر انسټال شوی دی، دلته چې دی ګوګل کروم انسټال شوی دی او همداسې چې دی فایل جوړ شوي ویډیو پرتی دي. یو کس راځي رایټ کلیک کوي نیو ته راځي او یو فولډر جوړوي. نو د دې لار نه چې دی تاسو په دې کې یو فولډر هم جوړوي. نو دا موږ سره یوزر آیکن دي. نو د یوزر آیکنو داسې حد معلوم نه دی لکه څنګه چې د سیستم آیکنو حد معلوم دی. نو دا یو هر کس چې دی په خپله طبع ځان ته جوړولی شي او په هغه باندې کار کولی شي. نو دا موږ سره د مایکروسافټ وینډوز 10 انوایرمنټو هیله ده چې تاسې په دې باندې کار وکړئ او دا زده کوئ. او بیا هم درنه په آخر کې غوښتنه کوم که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی بختیار کمپیوټر اکاډمي چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کې کاږئ چې تر څو زموږ د هرې ویډیو نوټیفیکیشن په خپل وخت تاسې ته در ورسیږي. ښه وخت ولرئ. د الله پامان.